دلته وګورئ موږ سره امپلای اینڈ سیل ریپرزینټیټیو دی ٹھیک شو اول به موږ د دې ریکارډ جوړو نو دا اپډیټ غواړي چې تاسو پیرول اپډیټ کوي که نه چې تاسو دا یس کوي که نه نو دا به تاسو له په ویب باندې وړي او لکه کم چې تاسو رجسٹرډ هغه دی پیرول دی هغه به تاسو ته اوپن کوي په خبره پوه شئ لکه فل سروس پیرول چې کم اویلیبل دی ګوره دا کې اویلیبل دی آپشن ٹو د ان ہاؤس پیرول وغیرہ وغیرہ پوه شوئ نو موږ سره خو بهرحال پیرول رجسٹرڈ نشته خو موږ سیٹنگ به څنګه کوو نو دلته چې کله یس نو راځي که نه لکه اوس ګوره ماته یس نو وي زه به نو وکم نو ماته به د امپلای ټول هغه سیٹنگ لکه اپډیټ خو زه نه غواړم چې ما سره هغه رجسٹرڈ کی نشته نو زه څه اپډیټ کړم په خبره پوه شوئ هغې کې ټول ٹیکس ٹیبل اپڈیشن بھی پوچھے کم چی اگر فیڈرل شو یا امپلائمنٹ شو یا ان امپلائمنٹ شو اس گور عدل تزیو امپلائی جوڑو ما لکا یو امپلائی خمال لو سر آلریڈی دے بل امپلائی جوڑو ما امپلائی نم دے احمد ٹھیک شو خان خدا امپلائی دے یا سیل ریپرزینٹیٹیو دے یا دوانا کارا کئی خبر پوچھے نستا خواہ سیل ریپرزینٹیٹیو آگا بھی چی صرف آگا مونږ ته سیل کوي بار جی آرڈر روڑی بیا مونږ واغ آرڈر لیکو په خبره پوه شي امپلای کوم چې دفتر کې دنده کار کوي کلریکل سٹاف شو مینیجرل سٹاف شو فائنانشل فائنانس چې کوم ډپارټمنټ سٹاف شو بہت هم کې دی شي پوه شوئ یو کس دفتر کې هم کار کوي هلته هم کار کوي ایڈریس یې سره نو دلته به د امپلای ایڈریس ولیکو لکه ایڈریس دی ون نیو ادر روډ یونیورسٹی ٹاؤن دادا کے ریزیڈینشیل ایڈریس تھے ٹھیک شو پشاور بیا راضی منگ سر داغے پوسٹل کوڈ نو داد آگے اغما کا جرنل انفارمیشن دے کنٹری سے دے ٹھیک شو داغے ٹیلی فون نمبر دا کور یا داغے ای میل ایڈریس وغیرہ وغیرہ سوشل سیکیورٹی کا آگے تتا سن آئی ڈی کارڈ دفتر ایشو شے دے نو داغے نمبر لکھ لے شے ٹائپ دے نو دا سیل ریپرزینٹیٹیو دے پلس امپلائی دے ٹھیک شو اینی ٹائپ یا تدا سم کے قبول سے چدا کم ڈپارٹمنٹ کی کار کئی فائنانس کے ٹھیک شو ہائر ریٹ دام کلا ہائر کرے دے فار ایگزامپل دامگا ہائر کرے ہو پا فسٹ جنوری بانے صحیح شو ہاں ٹرمینیٹ ندا بکلا ٹرمینیٹ کی گی 31 جنوری 2010 یا سمر کال ہو چی سر کانٹریکٹ بھی نن سب ٹول کانٹریکٹ پیس آگا بھی کنا ٹھیک شو بگننگ سر ایڈوانس اگست تھی نو دل تنائٹ کا بولی شو خوب دا خوا او سمیلا ہائر کو پے انفارمیشن کی بیامنگا ورکو چی دا دے لکا سیلری بیس دے آورلی دے یا آورلی ٹائم ٹکٹ آور آ ٹائم ٹکٹ آور اس کے منگ با امپلائی سیٹ لکھ کول ہوگا نو آگیم دے تا کمیشن بیامنگا ورکو بولی شو پا خبر پوش ہوئے خو نارملی دل تم سر ٹول سیلری بھی اس ددے سیلری سدا دل تب ورکو سا ویکلی دے منتھلی دے اینولی دے نو منتھلی سیلری دا منتھلی برا والے ویکلی دے نو ویکلی برا والے نو داغے بیا دل تصولی کے سیلری پے ریٹ لگ اس منتھلی ددے سیلری دا سمرا 5000 ٹھیک شو دیکھ اوور ٹائم لگئی نو دیتا لگا اس میاش کے اوور ٹائم لکا دو گھنٹے پر ڈے اجازت دے نو پر ڈے لکا پر آر دے تا اوور ٹائم 200 روپے با ایکسٹرا ملاوی گی پوچھوئے اسپیشل سر دے سر آگا شوے دے سنم دے بونس وغیرہ یا الاؤنس وغیرہ یا فوڈ الاؤنس یا ہاؤس الاؤنس وغیرہ اینی آگا نو دلتا تا آگا مورکا والے شے نو ددے گورا دلتا راغ للا اینول سیلری پلے کیلکولیٹ کر وہ پوچھوئے لگا گورا 5000 نو 5 × 12 60000 پلس 200 پلس 500 نو دام 12 میاشتو پہ حساب سرا دالے اینول کیلکولیشن شو ود ہولڈنگ نو دلتا تا ود ہولڈنگ ورکا ولے شے لگا چے ایڈیشنل بے پلاس ریڈ یوز تو بل کسٹمر آو دا کاغا کسٹمر تا سا انوائس کئی نو اگے تا پر انوائس سمرا ملاوی گی لکا کمیشن حساب دا بیال تا امپلائی کے مونگا ڈائریکٹ کولی کو فکس نہیں گی
पोई शुए द सैलरी सर कैलकुलेशन 12 मंथ को सर नो एनुअल सैलरी कैलकुलेट की कना काल के हो अगर पर मंथ खुली हो अगर को एनुअल भी कना उस गोरा देला एडिशनल विद होल्डिंग से मिलावी की ऐसे अलाउंस देला का बार मुल्कों के दारे चे फेडरल द पार बेल अलाउंस स्टेट द पार बेल यो लोकल द पार बेल नो दलता अगर अलाउंसेस द दे अगर कवल शे द चेंज कवल एम शे हो चे कल ता सर टैक्स टेबल राशि ब खबर पोश लगे पेरोल सेटअप चे राशि पोश वे नो दलता लगा उस द फेडरल एम्प्लॉय दे नो देता 1200 रुपए یا 12% دے کے زمان پر خیال پرسنٹ راضی پوشوے نو آغا دیتا ملاوی گی 12% نو دا دے اخپل آغا وی لاوی دا چی بیتا سو ہوئے گرنے گو را ڈیٹیل فار دا امپلائی ڈبلیو فور پوشوے نو دلتا تاوید ہولڈنگ ورکا والے شے دلتا مونگ سر بیا امپلائی فیلز جوڑی گی امپلائی فیلز نسو مراد دے لکا ایکس ایڈیشنل سنگا چی حکومت مونگ نا ٹیکس کٹ گئی پلان کے ٹیکس شو دا ایکس وائی زیڈ ٹیکس شو دا ٹیکس شو ٹھیک شو نو دلتا اغم بیا گا جوڑا والے شو خدا اس فی الحال لاگ پہ پغاور جوڑا وال ڈیرا سان دی لکچ ان رجسٹرڈ ور یعنی کنا نو باقی صرف انٹری کا والی سنگ چوں گا کوئی بک کے کا والو ٹھیک شو دیکھی بہ مون سر نور امپلائی فیلڈز ہم شتالہ کا نور امپلائی باس فیلڈز دلتا نزی گی تو دلتا ہم زی والے شے پخبر پوشے لگا دا دا گے گراس پیرول اکاؤنٹس دی چې دلته مو مینشن کې چې دی اکاؤنٹ نمبر دی ته پیمنٹ کیږي دی اکاؤنٹ نمبر دی ته بونس ورځي دی اکاؤنٹ نمبر دا ورځي وغیرہ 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 نو دا هغه سچویشن کې دی چې کله موږ سره لکه ٹیکس ټیبل اپ ڈیٹڈ وي اوس ګورې دا سیف کړئ نو دا به موږ سره امپلائی اکاؤنٹ مسٹ بی ویلڈ فاضل ته موږ اکاؤنٹ نه دی دلته دا اکاؤنٹ نو چته کړه بیفور کنٹینیوئنگ دل تمنگ سر اکاؤنٹ پکار دے اگر لاک دے خبر پوچھے پیرول ایکسپینس اکاؤنٹ منگا لنک کو پوچھے نو اگر چتا سو کئی نو دا ڈائریکٹ لکا داغے اگر کی خبر پوچھ اس گور ان چیک کو بھی ہم نو چتے دا کلک کے اس اس نے کی اس بکی اس دیتا لکا ایکسپینس کمزی نور کو پیرول ایکسپینس دے کے وہ پوائنٹ کو کنا لکا دا ٹول پیمنٹ چا تن کی گی پیرول نہ کی گی کنا پیرول چیکنگ اکاؤنٹ پر نا ایکسپینس کے رہ جی فائنڈ نیکس کا فائنڈ نیکس کا فائنڈ نیکس کا دا دے شاتا پاتے شو شروع کی نما سرس شو پیرول ایکسپینس ٹائپ بے سو نہیں سو ایکسپینس لکہ ڈیبٹ یا کریڈٹ بس کی گی پیرول ایکسپینس پہ کی گی سکس ون صحیح شو نوست دا چیک کا والے شے دا والے تا کلنجر آگا دیکھے پریویس ورژن کے دس نو پریویس ورژن کے پلا برات لو خا دا اماؤنٹ پہ پی کی گی دا ون سکس زیرو ٹھیک شو دا اماؤنٹ پہ ہم چاہتا نا پی ڈیل ابیل اکاؤنٹ ہم جوڑا والے شپ خبر پوچھ بھائی تاب اب کلیئر شی اسے سیف کو اور سیف شو ٹھیک شو نیو کئی دادا دے لگا ٹول سیٹنگ بیا بل امپلائی جوڑے نل دنا بل امپلائی ہم جوڑا والے شے خا دے ورژن کے بدا ان چیک کے پوچھوے دا با ان چیک ٹو کے نو آغا بدا گے ٹول آغا برائش پوچھوے پریویس ورژن کے دا سے نو دا پیشری چکم 2008 ہو صحیح شو ندا منگ سرسو امپلائی سیٹنگ ہو دیل سر چیدہ سیل ویڈیو پیک ہے
پیکوم اوس ګورا دا دلته فار د ټایم بینګ ته نشي کولې ګورا پیرول انټری بیا موږ څه کوو پیرول انټری کوو اوس په کم اکاونټ نه به پیرول انټری لکه چیک لیکو موږ فار اگزامپل ورته نو موږ به راوالو بینک اکاونټ بینک اکاونټ یو بی ایل موږ سره شته که نه دلته نه به اکاونټ راوالو دا به اوکے کو نو موږ سره به راشي نو چې بیا دلته ته کم امپلای سلیکټ کړې که نه دا هغې ګوره اتوماتیکلی خا دی که دا انټری کولی شي پوه شوې پریویس ورژن کې نو دا مالا نه دی کتلی پوه شوې چیک نمبر ورته ولیکه د هغې سیلری چې ما سره ډیسایډ کړي ګوره 5000 سیلری او 500 روپۍ الاونس او 200 سو بیلنس هغه ایډیشنل ورک چې د هغې و پوه شوې نو هغه ته دلته نه کولی شي اوس ګورم دا انټری سیف کوي او که نه دا چیک خو ما ولیکلو یو مست سینټر ایٹ لیسټ ون ڈسٹریبیوشن دیکھ کے کہنا ویک ان پے پیریڈ فور پیریڈ ہے ٹو پیریڈ کا کیلکولیشن کی یا بدلتا کیلکولیشن کی دانا کی کہنا انٹری نیم ٹیکسز اینڈ بینیفٹ لائبلٹی دانا کی انٹری بنے کی بولے چاہے اگر پیرول لاک دے گا نا سر حیران شما چاہے سنگ ادلتا دا دے اچت کر لو سب رکا بلکہ سلیکٹ کو د دې بل کس ګوره سیټنګ نه دی شوی پوه شوې بهرحال چې ټیکس ټیبل تاسو سره اپډیټډ وي که نه دلته نه صرف رایټ چیک کوئ نه ډیټ مسله خو دا د فار د منتھ آف دسمبر دی که نه جنوري نو دا جنوري به کو نو نن څه دی 27 جنوري دی 28 بس دا یو خبره یو مسٹ انٹر ایٹ لیسٹ ون ڈسٹریبیوشن نو اغمنگ سر خو نشتا گانا ٹیکس ٹیبل ڈسٹریبیوشن بسنگ کی گی چیک نمبر نہ کی گی پوشوے اوز وجہ سدا چی منگ سر دا دے ٹیکس ٹیبل نشتا بابرا پوشوے نو چی ٹیکس ٹیبل نہیں نو تبیا نشے کولے کلیر شو بہرحال انٹری دلتا نم کولے شے اور یو بل زینم انٹری کولے شے گورا دلتا نا راشا ٹاس نا او دلته موږ سره سلیکټ فار پیرول انټری دا چې چا چا ته ڈیو وي لکه زه یم چې آل امپلائی نو ما ته به دلته نه وښایي چې دې امپلائیز ته سیلریز ڈیو دي ګوره خبره پوه شوې دې ته پې کې دا خو هغې سره به انکلوډډ وي که نه نو دا دې کې خپله راځي خبره پوه شوې نو دا اوس تا سره چې درې زره امپلائیز دي نو د هغې سیلری چارټ بس تا مخامخ راشي بیا به تا ته کیلکولیشن وشي اوس ګوره ټوټل سیلریز دومره جوړیږي نو ته به بینک اکاؤنٹ چیک کړې چې آیا ما سره شته نو بیا به ټولو ته چیک پرنټ کړي او پیمنټ به هم وشي اتوماتیکلی دا فیسیلیټی پریویس ورژن کې نو پوه شوې پریویس ورژن کې خو به دا اوپن کېدوم نه په خبره پوه شوې نو دلته نه بہرحال ډېر آسان به وي چې تاسو کله رجسٹرڈ ورژن باندې کار وکړئ که نه نو سب مشکلات بنی که بیا هم وي نو بیا ما ته $200 باندې دی پوه شوې $200 باندې دی ښه نور څه پاتې وو نور څه پاتې وو سر ایکشن آیټم پاتې وو ایکشن آیټم خو دا موږ سره وګوري الرٹ شو ٹو ڈو شو ایونٹ شو پوه شوې دا اوس ګوره څومره ایونٹ شوي دي کوټیشن ټو پرنٹ څنګه موږ سره کوئک بک کې نو الرٹ تا خو کړی دی که نه پوه شوې نو اوس یو الرٹ جوړو ما یاره چې زما نن یو میٹنگ دی ما ته بیا الرٹ راکا میٹنگ دی یا ای میل کول دی ای میل ٹو چا ته کول دی وغیرہ وغیرہ څنګه موږ موبایل کې ما غوي ٹو ڈو یا آرگنائزر بھی اون تے کی وی نو دل تا گورا ٹو ڈوم تا ریکارڈ کولے شے چے او کار کول دی سا کار کول دی پدے تاریخ پاندے دا کار کول دی دا کلا کمپلیٹ شے نا دے او دل تا میٹنگ دے ویت وینڈرز پوچھوے کلے چے دا ہو شو نو دل تا نو تا ڈن کولے شے چے اونا شو نو ان چیک بل پوچھوے نو دا مونگ سرا ایکشن آئیٹم دی خواب نور ستوي ما سروي چې موږ خو دا بیا ډایرکټ پوهو اوس خو دا ريجستر نه سر کنه بیا خو موږ هغه ته بل اکاونټ بیا سیلري اکاونټ بل جوړو یا بونس اکاونټ بل جوړو ډایرکټ
هلته به صرف لینکیج کې جنرل جنرل نه ورکو یو سیل ریکارډ مو هلته نم جوړو دي چلته نم ډیبټ کریډټ بلکې نه کیږي سر بلکې بل دې پیرول نه کی او پیرول پوره یو سیټ اپ اخو سر اپ پہله نه کیلکولیشن شو کم کانټریکټ شو کم ټرمز اینڈ کنډیشن شو انټر شو بس بیا هر بیا بس سر بیا سیل جوړول دي پوي شه سر بل ڈیپوزٹ باندې کم ڈیپوزٹ ته چر دې ماتو شپمنٹ سر شپمنٹ شپمنٹ او سر دا پروفائل کې دا مینټین مینینګ کې دا شپمنٹ سر خدا شپمنٹ دا اوس وګورم موږ سره سو کمپنیاں دي دی وخت کې اوس یو پی ایس ته نو یو پی ایس سره یو فیڈیکس فیڈیکس نوم دی اوریدلې ڈی ایچ ایل نوم دی اوریدلې دې سره کار کوي یو مال یو زینا بل زه توڑی اوس پیچټی چې دی شپمنٹ تا یو فیسیلیٹی در کئی شپمنٹ فیسیلیٹی مطلب سر لکه دا ټول کمپنیانه رجسٹرڈ دی دی پیچٹری سر یا پیچٹری دی سر یو قرارداد شوی دی څنګه چې کوئی بک کې مونږ سره هغه دی یو پی ایس دی او فیڈیکس دی ٹھیک شو نو دا هغه د پاره شپمنٹ آن لائن فیسیلیٹی پرووائڈ کئی نو دا غرنګ ته دلته دا شپمنٹ یوز کولای شي چې زه خپل مال را غواړم کو ٹھیک شو نو ګوره شیڈیول ا پک اپ نو ته یو پک کم ځینا و پک کې یو مال په خبره پوه شوې نو یو پی ایس والا پورا شیڈیول وی لکه نیٹ باندې اویلیبل وی چې دادا ژوندو کې زموږ آفس دی ټول آن لائن دی په خبره پوه شوې نو هغې دپاره لکه ته بیا یو پی ایس سره به کانٹریکٹ سائن کې چې زه به تا نه منتھلی دومره مقدار کې به مال امپورٹ کوم یا ایکسپورٹ کوم نو امپورٹ ایکسپورٹ خو به کیږي خو څوک به وړي راوړي ته چې اوس دلته نه ته لیپ ټاپ امریکا نه راغواړې نو به څنګه راځي څنګه به راځي جاز کې به راځي خو یو کمپنی دا شپمنٹ والا آب ہے روڑی کنا اگا فیڈیکس دے یو پی ایس دے ڈیفرنٹ کمپنی آنی دی پگا برا پوز دے سنگا چی لیٹر ہے سنگ کئی سنگا چی جی پی او دے زمان گورنمنٹ پوسٹ آفیس دا گر ہے کہ بار ملکنو کی دا آن لائن دا آگے سر ریلیٹڈ دے خادل تو گرے آخر کے بیا با مونگا سکو ایئر اینڈ وزٹ چلو دا کل چلو چې کله زمونږ لکه لټ سے نن زمونږ 31 دسمبر دی نو نن زمونږ سو شو کمپنی کلوز شو نو کمپنی کلوزنگ به څنګه کوو ایئر اینڈ وزٹ په ذریعہ به کوو پوه شوې دې نه مخکې به دا بیک اپ والی ضروری ده پوه شوې نو ګوره زما دسمبر 2008 ٹو نومبر 30 2009 لکه دا زما ایئر اینڈ په خبره پوه شوې او بل زما دسمبر 1 2009 نا نومبر 30 2010 ایئر به شروع کیږي په خبره پوه شي دا غرنګ پیرول لپاره ولې چې دا موږ په دسمبر کې کمپنی جوړه کړې و زما په خیال کې نه جنوري کې خو زما د سیستم ډیټ به دسمبر کې پوه شي پوه شي نو پیرول ټیکس ایئر نیکسٹ نیکسٹ دلته نه باول ساخله بیک اپ باخلے ان کیس زما کمپنی غلط اینڈ شو مانا خیر شو انٹری ہے رشوا نو زخو بیا ریسٹور کو مگر نو آگے دا پارا مونگا دا دے پورا بیک اپ واخلو بیک اپ دے دا پارا کہ ان کیس مانا سا کلوزنگ انٹری پاتا شو یا سا ایڈجسٹمنٹ پاتے شو نو بیا بزا سکو ما نو نیکس اس گورا کمپنی آرکیو اما غست دے شو آرکیو بیک اپ امتا تا فیسیلیٹی دار کئی نیکس کا نیکس کا بگن کلوزنگ نو دا به استاد ته څه کوي کرنٹ ایئر به تا ته کلوز کی څنګه چې مونږ خپل اکاؤنٹس بکس آف اکاؤنٹ کې څه کوو ٹرائل بیلنس نه انکم سٹیٹمنٹ وغیرہ وغیرہ دا ټول چیزونه جوړو نو دا به زما هر څه کلوز شي اوس ګوره بزنس سٹیٹس وګوره پہلا خو به ماته دلته خودو کنه چې دا پروفیٹ دی دا لاس دی ګوره هر څه ریفریش شو پوه شوې دلته دا ریفریش کا نو ګوره پریویس فیگرز زما نیٹ پروفیٹ نیٹ لاس لاړلو پریویس بیلنس شیټ تا اوس بومن سٹاک کلوزنگ سٹاک خیسا آر سبا خی دل تراشا اوس ګورا فائنانشل سٹیټمنٹ نو دی کې به موږ سره سي بیلنس شیټ اوس ګورا دا اوس کرنٹ ایئر بیلنس شیټ شروع شو کرنٹ پیریډ ګوره ٹھیک شو یا کرنٹ تھری پیریډ ګوره یا رینج ګوره نو رینج کې زوار کوم زما کمیو 31 دسمبر نه والا تر کم تاریخ ہو فرسٹ جنوری پورے ٹھیک شو نو دا وګرا
لکه هغه کې بیا ته فلټرینګ کولای شي چې تا کم ایئر بیلنس شیټ په کار دی پوه شوې. نو ګوره کرنٹ ایسیټ کې ما سره پیټي کیش کیش آن هینڈ دا خو ټول ټایپس دي کیش فرنیچر آٹوموبیل پوه شوې ادر ایسیټس ما سره دي ٹھیک شو. لاندې راشه دلته نه نو دا ستا ګوره آٹومیٹیکلی بیلنس شیټ جوړ شو هغه کې نیٹ انکم هم کیلکولیٹ شو نیٹ انکم پلس هم شو څه سره کیپیٹل سره چې ستا کیپیٹل اوس دومره دی. دغرنګه ته پروفیٹ اینڈ لاس ګورې نو دلته راشه ګوره مونږ سره انکم سټیټمنټ جوړیږي. انکم سټیټمنٹ دی کرنٹ پیریڈ انکم سټیټمنٹ ګورې یا رینج ورکې. نو کرنٹ پیریڈ خو اوس مونږ چې کم پیریڈ روان دی هغه خو دا دی خبره پوه شوې. لکه دا کرنٹ منت دی دا ایئر ٹو ڈیٹ پورې دی نن تاریخ پورې خبره پوه شوې. مونږ خو لا مئی شوې هم نه وو چې مونږ دا کمپنی کلوز کړه دا خو بهرحال دلته نه کلوز کولی شي چې کله ستا هغه 31 دسمبر یا کم کلوزنګ ډیټ راځي پوه شوې. دا پریویس ایئر کلوز شو صبر کوي یو منټ او کلوز شو کنه دا نیو ایئر کې مونږ سره کیش ان هینډ نشته پټی کیش بک کې نو ډیفینیټلی کیش ان هینډ یو بیلنس کلوز شو بل اوپننګ بیلنس شو کنه فارورډ کی اوپننګ بیلنس ښه. دا وګوري پورګ ویزټ. پورګ ویزټ څه کار کوي تاسو ته کیا چې ماته ستویلی چې یو اکاؤنٹ ډیلیټ کول غواړو نو هغه نه شو ډیلیټ کولای چې ټرانزیکشن پکې شي هغه انیکټیو شي اوس دا ټایم ما ایئر اینڈ ویزټ و چلولو کنه نو چې ما سره پریویس سمره انیکټیو اکاؤنٹس دي هغه زه ریموو کولای شم ولې چې ما خو لا انٹری نه دا کړی کنه نو هغه ټول اکاؤنٹس کلوز شو ٹھیک شو. ګوره هغه اکاؤنٹ ډیلیشن نه مخکې هم څه اخلي بیک اپ اخلي صحیح شو بیک اپ به ورته واخلو. اوس به دا مونږ هم پوښتنه کوي چې څه څه ګوره ٹرانزیکشن سلیکٹ ویچ ٹرانزیکشن یو وانٹ ٹو پورک. پورک مطلب ریموو کول غواړي ریسیویبلس پیبلس پیرول جرنل جرنلس آڈیٹ ٹریل یوز ٹکٹس وغیرہ وغیرہ زم چې بس څومره ان ایکٹیو اکاؤنٹس دي هغه را ته پورک کا په خبره پوه شوې. ټول کسٹمر ان ایکٹیو ګوره مینټینز ریکارڈ ټول را ته پورک کا نو دې به سوچ شروع کی پورک ان پروگرس. نو پورک مطلب څه دی چې څومره ان ایکٹیو اکاؤنٹس دي هغه ټول را ته ریموو کا نو ګوره پورک از کمپلیٹڈ په خبره پوه شوې. نو تا سره چې څومره ان ایکٹیو کا اکاؤنٹس وي اکاؤنٹس مونږ څنګه ان ایکٹیو کو چارٹ آف اکاؤنٹ ته لاړ شو دلته اینی اکاؤنٹ لکه اوس پیٹی کیش زمونږ اکاؤنٹ نور نه استعمالېږي نو دا به کرنٹ زه ان ایکٹیو کا یا دلته نه ما سره بل اکاؤنٹ دی نو دا به زه ان ایکٹیو کوم. ان ایکٹیو نه مراد چې کرنٹ پیریڈ کې د دې کردار نشته. نو بیا دا ڈیلیٹ کیږي کله چې کله مونږ دا ایئر اینڈ ویزٹ او چلو چې ایئر اینڈ ویزٹ او چلے گی دلته نه نو هغه زمونږ سیٹ شي. بیا ته چینج دا اکاؤنٹنگ پیریڈ اکاؤنٹنگ پیریڈ چینج کول غواړي نو دلته نه توې چې رب دا نن نه زمو پیریڈ به دې میاشت نه شروع کیږي نو هغه ګور لاب شو خبره پوه شوې. یا دې میاشت نه شروع کیږي نو هغه پریویس به لاب شي نو دا اینی ټایم ته بیک باغ شي خو هغه خو چې بیا من تیر شي کنه ای لاجیکل دی کنه اوس چې هغه کوم خو بهرحال دا به لاک شي. ګوره تا ته څه وی وډ یو لایک ټو پرنٹ یور رپورٹس بیفور کنٹینیوئنگ تا ته باقاعده رپورٹ پرنٹ کوي چې تا خپل اکاؤنٹنگ پیریڈ چینج کړلو ٹھیک شو. نو دا بس تا اوس ګوره کرنٹ ڈیٹ ستا څه شو دا خو پیریڈس کم یو شو 7 شو دا دے پوه شوې. نو دا غرنګ ته دلته نه خپل اکاؤنٹنگ پیریڈ اینی ٹائم چینج کولای شي صحیح شو. نو دا ستا بیا ګوره گراف وغیرہ سیٹ شو نو دا زموږ سره سو ہسٹری یو صحیح شو. باقی اینی رپورٹس اینی تھنگ تاسو کتے شي کې بیا هم څه مسئلہ وی بیا ما سره کانٹیکٹ کولای شي صحیح ده.